بسم الله الرحمن الرحیم زمون سا الری مایکروسافت ایکسل سٹارٹ پہ اوی کی دلتا چکم دے ٹاپک مون سرا گو ٹو سپیشل ہم تے جو پہ ہم کی زمون سرا بیا گو ٹو سپیشل دے سید نو غیر پارا فرسٹ آف آل فائنڈ او فائنڈ کی بیا گو ٹو اسپیشل او گو ٹو اسپیشل کی زمون سرا کنڈیشنل فارمیٹ کلیئر شو نو کنڈیشنل فارمیٹ آلریڈی دین مخ کی منگ ڈسکس کلیو چی ٹرو سیلری ہائی لائٹ کے کلرز یا کنڈیشن پتا افلائی کے وغتا دسی کی انتا شو کی لیٹ سپوز منگا دلتا سیلری ورکو کلیئر شو چی دا سیلری شو او بیا اوی کی دلتا ناسی فیگر لکھو چی ڈیفرنٹ فیگر پا کی زمان سر سی موجود ہی کلیر شو بیا داغین بعد دلتا 60,000 شو دلتا 3,000 شو دلتا بیا 4,000 شو بیا لیٹس پوزیشن 5,000 شو کلیر شو ناسی ڈیفرنٹ سیلری مصطفل دیکھیں مینشن کی اور اغین بعد بیا مونگا دا سلیکٹ کو کلیئر شو سلیکٹ کو دا چکل دا سیلری سلیکٹ کو بیا لارچی چیشی تا کنڈیشنل تا نو کنڈیشنل فارمیٹ او بدی کی بیا مونگا یو فارمیٹ افلائی کو بیٹوین فارمیٹ لیٹ سپوزیشن مونگ سکو افلائی کو چی دلتا ورکو چی لیٹ سپوزیشن زمون سرا دا 2009 کلیئر شو تر 10,000 فوری صحیح شو 10,000 فوری نو داغی بیا مونگ تا مختلف فارمیٹ کی دا سکا ہائی لائٹ کا نو دیس نور تا کلر ورکو لیٹ سپوزیشن دا کلر ہم سلیکٹ کو بولڈی کو صحیح شو او دا دیس نبی دا اوکی اولا گو او بیا اوکی نو لڑی مونگ تا کنڈیشنل صحیح شو اپلائی شو بیا دا غرنگی دلتا نور ٹیبل وغیرہ تا جوڑ کری دا سی رول نمبر دے ور کری کلیر شو نیم دے ور کری کلیر شو مارکس دے ور کری دا سی زمو سرا موجود دی کلیر شو نوز دیس کی زمو سرا نمبر دی سی شو دا نمبر دی او دا غم زمو سرا سری نمبر دی خواقی بانی سری کنڈیشن اپلائی شوی دی نوز تا بیا ہوئے چی ما تسو کا دا کمزی کی کنڈیشن اپلائی کرے کنڈیشنل ما کمزی کی اپلائی کرے دی نو بیا گو ٹو اسپیشل او اسپیشل نہ بعد بیا زمو سرا کنڈیشنل فارمیٹ پدی کلک کا او بیا دل تسو لگے اوکے نو دا اوکے نہ بعد چی کمزی بانی تا کنڈیشن اپلائی کرے کنڈیشنل فارمیٹ نو اگر ایریا بتا تسکے ایکسس کئی ادروائز نور زینے بچ کم دے نہ ایکسس کئی اگین بعد بیا گو ٹو اسپیشل او بیا زمون سرا ڈیٹا ویلیڈیشن کلیئر شو نو ڈیٹا ویلیڈیشن تھرو دلتا منگ یو میسیج ورکو لیشو پا کرن شیڈ بانی چی دا ایریا منگ سلیکٹ کو لیٹ سپوز او دلتا لارڈ شو بیا ڈیٹا تھا او ڈیٹا کی زمون سرا بیا ڈیٹا ویلیڈیشن تا لارڈ شو کلیئر شو نو بدی کی زمون سرا سیٹنگ کول لی کلیئر شو ان پٹ میسیج ورکو لی سیدھا چی لیٹ سپوز سٹاپ دا سی او میسیج ور کچی پلیز انٹر کریکٹ ویلیو اسی لکھ لو کچی پلیز او بیا انٹر کریکٹ ویلیو کلیئر شو کریکٹ ویلیو پلیز انٹر کریکٹ ویلیو او بیا اوکے نو میسیج با پٹول ایریا بانے تا سکے گی راضی بیا لاغین بعد دلتا ام دا ایریا ہوں گا سلیکٹ کری او لارڈ شو دلتا ڈیٹا ویلیڈیشن او پو ویلیڈیشن کی زمون سرا دلتا ٹائٹل دیتا مور کی ایرر کی کلیئر شو سٹاپ او سٹاپ کی چکم دے دلتا کریکٹ کلیئر شو پلیز انٹر کریکٹ دس یو میسیج ور کی بیا چی پلیز او بیا انٹر کریکٹ کلیئر شو دلتا دس یو بولی کی بیا غین بعد چکم دے زمون سرا دلتا راشی ان پٹ میسیج سی شو گو کلیئر شو دیستا مور کو یو میسیج ہو لکھو صحیح رہے ایس سی اے او بیا کے ایچ اے آر خار با جوڑ صحیح دے دا سی یو میسیج منگ سے کو ٹائپ نو اوکے بیا تا تا اٹومیٹکلی چکلا ایررز دلتا کر کی گی نو تا تا بیا میسیج راجی انو خدا آلڑی
سیخ باجور منتشش رالی نو زغین بعد بیا هوم او هوم کی چکم دی بیا څه دلار شو فائنڈ او فائنڈ کی بیا گو ٹو سپینشن او بیا زغین بعد ڈیٹا ویلیڈیشن کلیئر شو آل کلیئر شو چکم دی کی زمون سرا ڈیٹا ویلیڈیشن اپلای شو وی نو ایریا وتا ته ڈیٹا ویلیڈیشن سکی ایکسس اغین بعد بیا مون سرا فارمولا دا نو سیم ٹو سیم کم چھ پر ڈیٹا ویلیڈیشن کی مون ڈسکس کلیو سیریز کی اس ٹیگر دی موجود دی ایکول ٹو بیا 5 شفٹ پلس 5 پریس انٹر او بیا دل تو لکو ایکول ٹو بیا 5 شفٹ پلس 5 او بیا انٹر او بیا دل تم فارمولا اپلائی کچھ ایکول ٹو بیا 4 شفٹ پلس 4 سی نا نو اس دل دا دام ویلیو دے دام ویلیو دے تم تے کر دے نو تو ایچ یار دیس کی صرف اور صرف پکم جگی چھ فارمولے اگر ایریا تمار سکا ایکسس کا ہاں فارمولی تو بتا سکی ایکسس کی اگین بعد بیا مونگ سرا کمنٹ دے نو کمنٹ سے کم دے لیٹ سپوزیشن دا منگا سلیکٹ کو بیا ریویو ریویو کی بیا دل ترا شو دی تو لکھو چھ ویری گڈ سیلری کلیئر شو ویری گڈ سیلری دس لکھو ویری گڈ سیلری دا کمنٹ ہوں دی طور پر صحیح شو بیا دا سلیکٹ کو چھ لو سیلری کلیئر شو دس لکھو لو نمبر کلیئر شو لو نمبر لو نمبر دا منگولی کلا دیتا منگا سو کو دا کمنٹس ورکو دا غین بعد دا بیازو منگا ہوم دا ہوم کی چی کم دے اس کمنٹ ایریا تا زانتا فائنڈ اوٹ کے چی ما کم زی کی کمنٹ اپلائی کری دی ندیس کی بیا کمنٹ نوٹومیٹکلی آگا کمنٹ ایریا تا بتا چی شی ایکسس شی اغین بعد بیا دل ترازو کنڈیشنل فارمیٹ کلیر شو نو کم زی کی دیچی اپلائی کری آگا کنڈیشنل فارمیٹ تا بسی شی لارو شی اغین بعد بیا کانسٹنٹ کلیشن اس کانسٹنٹ نمبر چی کم دی دا ٹوٹلی زون سو اس شی دی کانسٹنٹ دی کلیش کانسٹنٹ نو کانسٹنٹ کے ٹیکس سی الڑی نمبر جی سیشوا نو ود آؤٹ فارمولا جی کم دیتا تبا تدینا علاوہ ٹوٹلی ہر سب دا فسکے شو کئی نو دا زون سرا سشی دی کانسٹنٹ سید بیا اگین بات چی کم دے زون سرا ڈیٹا ویلیڈیشن دی سید ڈیٹا ویلیڈیشن نو ڈیٹا ویلیڈیشن چکم دے منگا آلریڈی دل تے اپلائی کرے دے او بیا بدی وانے کلک کو نو چکم ایریا دا نو ڈیٹا ویلیڈیشن آلریڈی زون سر اسرے اپلائی دے بیا دا غین بعد دل تے زو سلیکٹ آبجیکٹ نو سلیکٹ آبجیکٹ مطلب سے شیر انزرٹ او بیا انزرٹ کے دیس نا شیپس روا لو کلیئر شوا نو دا سی دل تا ڈرائیو کو غین بعد دلتا بلیو شیپ ڈرائیو کو سشو بدی وانی کلک کو او بیا دا یو شیپ چکم دے دلتا مونگ سکو ڈرائیو کو نوز دا زمون سرا آبجیکٹ دی کانا نوز گو رہ دلتا سلیکٹ آبجیکٹ کلیر شوا سلیکٹ آبجیکٹ نو بیا لار شو دا غدا ہوم تا ہوم کی چکم دے زمون سرا بدی وانی کلک کو بیا لار شو سشی تا سلیکٹ آبجیکٹ نو سلیکٹ آبجیکٹ زمون سرا یو خدا سی سلیکشن بھی کلیئر شو چھے پدی تھرو بارے من سلیکشن اخص سلیش سید نو دیر فارا ام زمون سرا سکی یوز کی نو اسو گو را زمون سرا دا سی کلیکم کو بس نا سلیکٹ کی سیش ولی نو اس چھے ال تا مونگا کلیکو لگو سید سلیکٹ آبجیکٹ دیس نے سلیکٹ آبجیکٹ او بیا دا ٹوٹلی تا سکی سلیکٹ کی نو بیا بس کی گی سلیکٹ کی گی نو دا دی مطلب بسی چی دا بدل تا سیدہ سلیکٹڈ آلریڈی موجود دے بیا پین دی سلیکٹ کلیئر شو چې د دې پترو باندې کرنٹلی لگاو دا د دې نیمز دے کلیئر شو دا پین پترو یم ته سلیکشن شي کول نه سي سي شو چې ځان ته سي کې اوپن کی نه دا نیمز اوبجیکټ تھرو نیم چې کوم دې د سي شي کول نه سلیکټ کول شي هغه نه بعد بیا انزرٹ مینو ته ځو چې انزرٹ مینو کې زوم سره ام امپورټنت تا سی شو چې ستاسو بنیادی ډېر زیات په کار راځي مختلف انزرشن په دې کې مونږ کولی شو ایڈنگ کولی شو تھرو شیپس تھرو سمارٹ آرٹ کلیئر شو تھرو ٹیبلس کریئٹ کے یا چارٹس کریئٹ کے کلیئر شو یا یو بل سگنیچر کریئٹ کے آبجیکٹس آن تا اوپن کے نو ٹوٹلی چی کم دے دا انزرٹ میں نو تھرو بارے مونږ کولی شو نو فرسٹ آف آل فائیو ٹیبل لے ہوگی کلیئر شو فائیو چارٹ دے وگی فائیو ٹیبل لے وگی چلڑی دلتا ریڈی میڈ جیتے بسور کے یو ٹیبلس وہ کریٹ کے فسٹ آف آل
سې چې دوا چې دلته ولې کوم چې رول نمبر شو بیا دا غینه باندې کوم دې زمو سره نیم شو بیا زمو سره اډریس شو سې شو او بیا لټ سپوز زمو سره مارک شو دا فارم شو سې دې اوس دې تا نیم ورکو دا ون شو نمبر دا ټو شو او دا غینه باندې کوم دې دلته دا بیا دې ریسنه دا سې بروخي جو یو لاندې سکه ډرګ کوي کلیر شو نه په خپل وړ ډیفالت نمبر به وته راشي دیکھی سیم ریکارڈ منگا انٹری کو یا ڈفرینٹ ریکارڈ کلیئر شوالا سی مختلف ریکارڈ پکے منگ سکلا انٹری کلا ایڈریس چکم دے دا سی ایڈریس ہم پکے واچوا صحیح ہے سنی یو شانتی دیو سنی بدل دی مارکس ہم وہ تو ورکلا کلیئر شوالا سی ڈفرینٹ مارکس ہم وہ تو ورکے صحیح شوالا دا مارکس ہوتا منگا ورکلا بیارا غینہ بات چکم دے فائیو ٹیبل صحیح شوالا چکلا با دیکھ لکی فائیو ٹیبل صحیح ہے نو د دېس نه هم ته دا سلیکشن شی اخستی چې دا سلیکټ کړي او د دېس نه ټوټلي دا اوس څه کړي سلیکشن واخلي او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته نیو ورکشیټ یا اگزیسټنګ ورکشیټ نو کم یو ته دې خوښ وي نیو سره به نیو ته ځي او اگزیسټنګ کې به کرنټلي دلته زموږ سره موجود دي صحیح شو نو دا اگزیسټنګ ورکشیټ دی نو ګوره دی باندې کلک کړي نو اتوماتیکلي د هغې سره به ټوټلي ریکارډ څه کېږي هغه به راځي صحیح شوه اوس مارکس دي نمبرس دي نو ٹوٹلی ریکارڈ سیم ٹو سیم نیمس ہر سب دیتا سکے گی راضی مختلف فارمیٹس دا پارا بیا تا سلا تشی کولے دا یوز کولے شی صحیح دا بیا باگی دا فیلڈز دی ریپورٹ فیلڈ شو کالم فیلڈ شو سم فیلڈ شو صحیح دا سنی فیلڈز تا سو ریمو کولے شی واپس بیا با دیکھ لکھ کئی نو واپس با دا سلا سکے گی بیا تا راضی اغین بعد بیا دارنگی منگا بیا لار شو سشی دا انزرٹ تا کلیئر شو انزرٹ نو بیا بری کی چینجز کولے شی تاسو بائی ڈیفالٹ صحیح شو نا لسٹ آف فارمولا موو ٹیبل کلیئر شو بل جیتے اوڑے کلیئر کے مکمل کلیئر آل آٹومیٹیکلی ٹوٹلی ہو گیا سکے گی ختمے گی ڈیٹا کی چینجز کے نو واپس ہو کی چینجز کولے شی بھائی گا لسٹ دے بیا تاسو تو کلاو شی نور ایڈیٹنگ پکی کولے شی اغین بعد بیا فائل چارٹ شو کلیئر شو نو فائل چارٹ دا امنگ دے دیس نا سکو سلیکٹ کو ٹوٹلی دا سی سلیکشن واک لو او بیا دلتا سو لگو نیو شیٹ تا زو کنا نیو ورک شیٹ دے یو سا او بیا اوکے نظرم سرا فائل چارٹ شی کم دے دن سرا سی شو آلڑی را لے بیا دلتا کلک کو لگو سی شو یو یو چارٹ شی کم دے تا تا بس کی گی آکر کی گی سی دے اس تری بطرو بانی تا تا ون ٹیبل ڈیٹا ہر یو شیز تا دل دس کی گی شو کی گی کلیئر شو اس دی کی فارمیٹس دی نو دا بیا پا چارٹ کی را روان دی نو ال دا پا چارٹ کی بیا منگا سکو پا ڈیٹیل سر دا ڈسکس کو یو چارٹ پا من کریئٹ کو ترو لک مرکی چی ایم ایس ورڈ کی یا منگ با جوڑو ویلو کمپیریزن چارٹ پا من جوڑ کو یا بم چی کم دے نور دا سی انکریزنگ ڈیکریزنگ چارٹ جوڑ کو اسٹوڈنٹ مارکس چارٹ پا من جوڑ کو ہاں ٹوٹل ان شاء اللہ بدے بانی پنیکسٹ لیکچر کی